گورا دا خو کافرانو تا عیسیانو تا یهودیانو تا چه اللہ فرمائی لتجدن اشد الناس عداوتا للذین آمنو. خدای پاک با شپگم سپارہ کی فرمائی کہ دا اسلام طولو نسخت مخالف دے اگا یہود دے، بیا پسی نصارا عیسیان دی. خدا کا قرآن کریم دا سپارے آیات تے چھ پیغمبر علیہ السلام سورت فرمائی قل تعالوا الى کلمت سواء بیننا و بینکم. نبی علیہ السلام دغو خلق تمویلی دی چرازی چی دا آگے خبرو پا منز کی خو اتفاق اکڑو کنا چی کمی تاسم منی و کم منگم منو، چی کم از کم دا آگے خبرو پا منز کی خو اتفاق ہوئی کنا ولی منگا اختلاف کرو. نبی علیہ السلام خو اہل کتاب یہود طویلی دی چی ولی اختلاف کرو، اہل کتاب نصارا و عیسیانو تیویلی دی چی ولی اختلاف کرو. رازی چکم خبرو کے اختلاف دے پا آگے کی خو اختلاف دے اخو دا اسلام و دا ایمان و دا کفر خبر دا خوش دا کم خبرو پا مینس کی اتفاق ممکن دے کم از کم پا آگے کی اتفاق پکار دے چھ مسلمانی اوکا. ننزمونگا و تاسو ہر سڑی تا موقع ملاو دا دا بل سڑی پا خلاف باندیا ستا زڑا و ذہن دا نفرت نہ ڈکڑا دے چکل تبل انسان یادی پخپل گریبان کم لگ سوچو کڑا چیز زد سمرا کمزور ہے انہا ڈکے ما زد سمرا خطائے انہا ڈکے ما زما کی سمرا مخالفت دا اللہ و دا دین دے پخپل آندہ باوجود چیز ما استازات کمزور ہے دے خطاکار دے سیاکار دے باوجود دا دیز ما استاخپل نفس و زان سرمی نکڑو چاک پل زان بدیشی چاک پل زان سرا مینا و محبت نشتا باوجود دا گناہ خپل زان سرا مینا دا باوجود دا مخالفت دا دین و دا شریعت چی ماو پتا کے موجود دے خو خپل زان را باندگران دے امدغا کمزوری پا بل انسان کی دا چکم کمزوری پتا کی دا امدغا یو کمزوری ماو تا را خشت دا و بلتے یادو معاشرہ کی اختلاف پیدا کو. ما تاسو تا مخکم دا خبر کردی دا چھ باید چھ زما استا ہر مسلمان دا سوچ او فکر ہوئی چھ زد مسلمانانو پٹول معاشرہ کی ٹولنا اخیرنی انسان با دا مسلمانانو دا ٹول معاشرہ زمان بہتر دا دا ٹول زمان غر دی دا ٹول زمان اللہ تقریب دی زب ٹولو کی کمزور ہے او خطاکارو سیاکاری ما چھ دا سوچ فکر نظریت ستا جوڑ شی نو پہ اسلام کی با انشاءاللہ تعالیٰ تا ہر چالا احترام و عزت رکی بے ہماو تا خو خپل زان پا القاباتو باندے نمڑگو غٹ غٹ نسبتونا ماو تا خپل زان تکڑو کہ یو دعا الفاظ ماو ستا پشان کی چوکم اوئی اغین از ماو ستا دا کرکی او دا اظہار دا بے اظہارائی چی دا یو دا بے تعلقی اعلان غندی کڑو چیرا ما پشان کی ایسا اکڑا گستاخی اکڑا نو چی تا پخپل باندی پا دمرا لوی منصب باندی خپل زان گڑی بل مسلمان لبسے احترام ورکڑی سے عزت با ورکڑی دی وجنا مونگا استاسو لپکار دائی دی چی سوچ او فکرم دائی چی دا کم مخامخ مسلمان ما استاس را میلاوگی دی تبنو گو رئی که آغا امید ای که آغا بودا دی که آغا زوان دی که هر چوک دی خو اہل ایمان و اہل اسلام دی پکار دا چی زما استا سوچ و فکر دی چی پزڑکی دا او آیو چی دا زمان بہتر دی نو چی زان نیتا بہتر او گاڑی تو گورا چی اغسر تبیا پا کم انداز باند میلاوگی